اوتر صاحب غزل به سر صدیق صاحب نه به واورو شاد وایي چې غرض یې خپل حسرت وي د نیکای نه به څه جوړ شي چې غرض یې خپل حسرت وي د نیکای نه به څه جوړ شي که څوک ځان ته هوښیار وایي هوښیارۍ نه به څه جوړ شي او صبر ښه دی دا منم خو د ناکام صبر به څه وي صبر ښه دی دا منم خو د ناکام صبر به څه وي چې د وس د بدو نه وي مجبوری نه به څه جوړ شي او د تنظري په شان مه وایه فقیر شه که فقیرې د تنظري په شان مه وایه فقیر شه که فقیرې چې کچکول له وفا نه وي فقیرۍ نه به څه جوړ شي او زه به ستا شم ته زما شه راشه راشه د زړه سره زه به ستا شم ته زما شه راشه راشه د زړه سره چې یو مینه اتحاد شو دښمنۍ نه به څه جوړ شي او چې ځواني شي ګډه وډه پیري هسې په سر پنډ شي چې ځواني شي ګډه وډه پیري هسې په سر پنډ شي چې په شال شي لمبې پورې د شړۍ نه به څه جوړ شي بیا وایي چې دومره ډېره د اسراره چې په تا سسیږي نه دومره ډېره د اسراره چې په تا سسیږي نه که ماڼی دی که آباده د ماڼۍ نه به څه جوړ شي احمد فراز کوم غزل دی او بیا وایي چې په رڼا ورځ د خلکو مخ کې بیا لږه توجه غواړم په رڼا ورځ د خلکو مخ کې بیا توبې وباسي په رڼا ورځ د خلکو مخ کې بیا توبې وباسي ډېر ظالمان دي ټوله شپه پردی تنبې وباسي او که په ظاهره څوک د هېچا څه کولی نشي که په ظاهره څوک د هېچا څه کولی نشي د نیت په توره به د یو بل جنازې وباسي او په خوله به خاندي راته دم په دم زاریږي رانه په خوله به خاندي راته دم په دم زاریږي رانه د حسد غشی مې راپورې د سینې وباسي او کله به خاد په خادی نشي نامراده به وي کله به خاد په خادی نشي نامراده به وي ذلیل به اوسي چې د خپل څادره خپې وباسي او غرض مې نورو په تکل تلی د سکلو نه وم غرض مې نورو په تکل تلی د سکلو نه وم دلته رواج دی لیوني د میخانې وباسي غرض مې نورو په تکل تلی د سکلو نه وم دلته رواج دی لیوني د میخانې وباسي او که بې ناموسه کله مړ شومه غلام بې پته که بې ناموسه کله مړ شومه غلام بې پته کام له پکار دي چې مې لاش د مقبرې وباسي او پر کوټه پروت یم زه اسرار د شین بهار په تمه ښکاري مې کال په کال وزرونه بڼې وباسي پر کوټه پروت یم زه اسرار د شین بهار په تمه ښکاري مې کال په کال وزرونه بڼې وباسي او دا یو غزل نما نظم دی سړی څه شي سړی وی چې اله شي سړی چې د سړي په معیار شي سړی هله شي سړی چې د سړي په معیار شي سړی خوی چې د سړي لري همغه سړی وي سړی او څه پکار عادت وي د چارپایه چې سړی کوي څه پکار عادت وي د چارپایه چې سړی کوي داسې سړی نه کړي څه نه څه شعور لري سړی او لږه خوښه خپله کړه یوه نیمه د بل سړي لږه خوښه خپله کړه یوه نیمه د بل سړي خیر دی کله کله د سړي خو لږ مني سړی لږه خوښه خپله کړه یوه نیمه د بل سړي خیر دی کله کله د سړي خو لږ مني سړی او بد پې سړی ښکاري په ابد سړی عادت مشه بد پې سړی ښکاري په ابد سړی عادت مشه بل ته سړی غوږ شي که د ځان نه جوړوي سړی بد پې سړی ښکاري په ابد سړی عادت مشه بل ته سړی غوږ شي که د ځان نه جوړوي سړی او هر څه هر څه من غاړه د بل احساس پکار وي لږ
هر څه من غاړه د بل احساس پکار وي لږ څه تې سړی وخوري بل د پاره څه پرېږدي سړی او ګرانه د بیا وایي چې ګرانه د بېشانه پردی غم خپلې سینې پورې ګرانه د بېشانه پردی غم خپلې سینې پورې مرګ خو هغه مرګ چې بل سړي د پاره مري سړی ګرانه د بېشانه پردی غم خپلې سینې پورې مرګ خو هغه مرګ چې بل سړي د پاره مري سړی بیا وایي چې عقل څه شوده دی چې روان وي په مکیز مکیز عقل څه شوده دی چې روان وي په مکیز مکیز قربان د لیونتوبه شم منزل ته رسوي سړی عقل څه شوده دی چې روان وي په مکیز مکیز قربان د لیونتوبه شم منزل ته رسوي سړی او سخته کې چې مل نشي سړی نیکخوایي مه ګڼه سخته کې چې مل نشي سړی نیکخوایي مه ګڼه او هسې که هر وخت یې درته خپل ټټر وهي سړی او قربان د شکر لبه شم په زړونو باچهي کوي قربان د شکر لبه شم په زړونو باچهي کوي ورک دې شي بخیل سړی د ځانه یې شړي سړی او دروند ځان به دې سپک شي د سرکش په درشل مه کښېنه دروند ځان به دې سپک شي د سرکش په درشل مه کښېنه سړي ته چې سړی وایي هغې سړي لذي سړی دروند ځان به دې سپک شي د سرکش په درشل مه کښېنه سړي ته چې سړی وایي هغې سړي لذي سړی او پیاز دې وي په نیاز دې وي اسرار خپل واقع سره پیاز دی وي په نیاز دی وي اسرار خپل واقع سره څو به د پول او رسی په غاړه ګرځوي سړی